د فالونکیا مہربان خدای پستر نام درنولې دن کو دی وله سبجو خبرونو تمو پام را ګرځم په کابل کې د ترکیه سفیر د بهرنۍ چاره وزارت له سرپرسته میر خان متقې سره لیږدې د بهرنۍ چاره وزارت ویل دي په دیلې د نکید دوړ خيزه اړیکو په افغانستان کې د مثبتو فعالیتونو د لارج وړد او لالاري د سوداګرۍ پایل په پا افغانستان او ترکیه کې د ګډون ندارتنونو پرانیستلو په اړه خبر شوې دي لکه د سره د ترکیه سفیر تر نګدیر اتهونکو افغانستان ته د ترکیش هوايي شرکت له اړوته هم خبر ورکړی میر خان متقې په دیلینه کې لیسرائیلي رژیم سره د ترکیه سوداګرۍ دا کړی ور کړی له ځندولو حرکتلای کړی دی دا نګر حار ولایت باندې کوټول وسوالۍ کې یو ټول غټي پروژه د اوبو او برښنا وزارت 459 مولا عبد اللطیف منصور لورې غټي خسنې ته وسپارل شو دا پروژه د سربان کانال او بو ذخیره کول یو بار خرن غاړي په دې پروژه یو میلیونو سل زره ډالر لګښت راغله چې د جاپان اپ جاپان پی ایم ای اس موسیل لوري ورکشوب ای دی ویل شوی دی چې په دې پروژې سره د درې ځراکرنیز ځمکې د خړوبولو لپاره لارې جوړې شوې ده د غور ولادت په مارغاب ولسوالۍ کې د اسلامونو علامل په 25 هټه لوېجاړې شوې دي د غور ولید ویان عبد الواحد حماس ویل دي چې د ویجاړې سربره د اسلامونو علامل د ښار لا مرکز او شمیر دورو سیمو سره د ولسوالۍ نخلون کې لارې باندي شوې دي د دې ولادت چارواک ویل دي چې لنور اړوند ادارو سره د اسلام زپل او تادر رسیدنې په حال کې دي دا اسیا په اقتصادي څلور اړد افغانستان بدلی دو لپاره حساس چټک شي ودی په صنعت او سوداګری وزارت کې چارواکي وای چې د سیمه ټول هوادونې لهواله دي چې د پنګونې ترڅنګ د افغانستان له خپل خاورې خپل سوداګری زتوکو ټرانسټ لپاره کار وخلی په دې ورسته کې وزباکستاني چارواکي هم ویلي چې تاکل شوی د وسپني پټلې پروژه چې منځنۍ اسیا د افغانستان له خاورې د اسویلي اسیا سره نښلووي ته راتلون کو دري او بشپړکړي دا بغلان نامه رخصت ریاست ویلې چې په تیر کال کې تر څلور دي زرم ماشومان په خوارز واکې اخته شوې دي ویل شوې دي چې لادی ډلې وزرانه 925 ماشومان په سخت خوارز واکې شپږ وی زره 24500 بیا په منځنۍ خوارز واکې اخته شوې دي او ورستۍ خبر همدا چې په برازیل کې چارواکي وایي چې دا ورختونو توفان او سیلابونو لامل د مړینې شمیره او 150 او د 300 کسانو شمیر بیا ویاتن در رسیدلای دی د برازیل دا راگونډا دو سیل ایالت مادری ساتنه اجانس ویلی چې د دې ښار ل 32 برخې غزمن شوې دي او دوه درزه کسان د خپل کورونو پریخو دوه تاړ شوې دي په دې حالت کې ورخت سیلابونو د زمکي خویدن لامل شوی دی چې ډېرای کرنې زمکي پلو نه هم ور سره لمنځت للی دي او دوه بوندونه هم لا دې عمله ویجاړ شوې دي د رانو او قادرمن لیدونکو په همدې سره موده یو لسبه جو خبرو نه پاید رسیدي تر بیا مو په مهربان عرب سواره مہر چری چیاس خو خووسی